بیا د مدینه کوڅې بیا د مدینه کوڅې غواړي د بلال اذان ګرځي صحابه پکې نشته قریشي جوان ګرځي صحابه پکې نشته قریشي جوان. د رسول صلی الله علیه وسلم وفات او مرګ دا په دې امت باندې غټ مصیبت ده. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي کوئی تاسو کې چې چاته څه مصیبت در ورسي نو هغه دې ځان ته زما د مرګ رايدي نو دې د لاسه به هغه ته هر مصیبت وړکې ښکاري. په دنیا کې غټ مصیبت چې کوم موږ راغلی هغه دا چې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شي دا غټ مصیبت. بیا د رسول صلی الله علیه وسلم دا مرګ دا وخت چې کله را نږدې کېدو نو همیشه دي شي چې څومره یو کار غټي نو دومره د هغې نښې مخکې راځي. رسول صلی د مرګ نه مخکې داسې نښې ښکاره شوې وي چې هغې دلالت کوو په دې باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات کېدو والی. هغه ډېرې نښې زه به ته یو څو ذکر کړم. یو نښه دا وه مکه فتحه شوه او خلک د الله په دین کې ډلې ډلې ورننوتو نو دا یوه غټه نښه وه د دې خبرې چې رسول صلی الله علیه وسلم ژوند په دې دنیا کې لږ پاتې دی. نو الله سبحانه وتعالی دا سورت نازل کړو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. د سورۃ النصر د نازلېدو بعد رسول صلی الله علیه وسلم دوه کاله ژوند په دې دنیا کې تېر کړی به وفات شي. دویمه نښه کوم چې انس بن مالک روایت حدیث دی بخاري کې او هغه دا دی چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې دا وحي په دې اخري ورځو کې ډېره راتله مخکې به لږه لږه راتله او په دې اخري ورځو کې ډېره زیاته راتله. دا مې یو نښه و چې رسول صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تلو والی چې کومې خبرې پاتې دي چې هغه ورته بیان کړي. بل یو دلیل پې دا دی یا نښه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم به د جبریل سره د قرآن په هر رمضان کې څو پیرې اړو یو پیر اړو او په آخرني کال کې دو پیر اړولی. رسول صلی الله علیه وسلم په هر کال کې په رمضان کې څو ورځې اعتکاف کو 10 ورځې او په دې آخري کال کې 6 ورځې اعتکاف کړی. دا ټول دلیل دی په دې خبره باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم تلو والی ځکه 6 ورځې اعتکاف وکړو او ځکه د جبریل سره قرآن چې د هغه 2 پیرې وو. بله نښه دا وه چې رسول صلی الله علیه وسلم له الله تخیر ورکو بین الدنیا والآخره. ستا دنیا خوښه یو صحیح ده او که ستا آخرت خوښ نو دا هم صحیح ده. دا هم دلیل دی په دې باندې چې د رسول صلی ژوند لږ پاتې دی. ځکه ابو مویهبه رضی الله عنه حدیث دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره لاړم بقیع ته. بقیع کومه مقبره چې ده په مدینه کې او هلته موږ د رسول صلی الله علیه وسلم مړو له بخانه غوښته بیا ما ته ده وویل وی الله راله اختیار راکړو په 2 شیزونو کې یو ده د خزانو چابیانې به درله درکړم او په دنیا کې به همیشه یې او په آخرت کې به جنت ته ځي. دا یو اختیار دی. دویم اختیار دا دی چې اوس به خپل رب سره ملاوېدولی ځي. نو ما ورته وویل چې بأبي انت و امي یا رسول الله زما مور پلار دې په تا قرباني وي ځکه د خزانو د چابیانې والا و همیشه په دنیا کې او بیا به جنت ته ځي. جنت ته خو هسې ته ځي. وی هغه ورته وویل چې نه ما د الله سره ملاقات غوره کړی دی. دا اختیار ورکول رسول صلی الله علیه وسلم دا دلیل دی په دې باندې چې د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند لږ پاتې. بل یو حدیث ابو سعید الخدري رضی الله عنه حدیث چې رسول صلی الله علیه وسلم خطبه کوله او په دې خطبه کې رسول صلی الله علیه وسلم دا وایي چې یو کس دی چې الله ولا دا اختیار ورکړو چې ته دنیا غواړې او که نه آخرت غواړې بیا هغه سړي آخرت غوره کړو. نو دې کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې هغه به ژړا شو. ابو سعید خدري رضی الله عنه چې ما په خپل زړه کې دا وایي چې دا بوډا ولې ژاړي. رسول صلی الله علیه وسلم د یو بنده خبره کوي او دې به په ژړا شو. خو ما ته پته نه وه چې ابوبکر صدیق دومره ژور سوچ والی دی. لکه چې وروسته به موږ خبر شو نو هغه رسول صلی الله علیه وسلم د خپل ځان خبره کوله. حجة الوداع یو غټه نښه ده د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګ. رسول صلی الله علیه وسلم حج له لاړ او هغه حج ته حجة الوداع وایي اخرنی حج. د کوم نه بعد چې رسول صلی الله علیه وسلم 2 میاشتې په دنیا کې تېرې کړې به وفات شي. د دې حج په موقع باندې یو آیت نازل شو چې هغه ډېر عجیبه آیت و هغه ده اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا.
نن ما ستاسو دین پوره کو، خپل نعمت به باندې پوره کو، او ستاسو لپاره په اسلام دین کولو باندې زه راضي یم. خو واضحه خبره چې اسلام پوره شو نو د رسول صلی الله علیه وسلم کار ختم شو. د دې حج په دې موقع کې د رسول صلی الله علیه وسلم د خلینو دې خبرې وتی دي چې هغه خو واضحه دلالت کوي په دې خبره باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات کېدو والے. په دې کې رسول صلی الله علیه وسلم دا وی خذوا عني مناسککم زمانه د حج زدکی لعلی لا القاکم بعد عامی هذا. کې دې دې کله بعد تاسو ویننه ځینې روایتونو کې راځي لعلی لا اراکم بعد عامی هذا. کې دې دې کله بعد تاسو ویننه په یو کې راځي لعلی لا احج بعد عامی هذا. کې دې چې به حج ونه کوم نو بیا به تاسو د حج مسلې چا نه زده کوئ. نو صحابه په دې مسله باندې پوه شیو چې د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند ختمېدو والے. یو بل دلیل مو په دې باندې چې د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند ختمېدو والے هغه دا چې رسول صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل او ابو موسی الاشعری د یمن ته لېږلي په آخري وخت کې. نو معاذ ابن جبل آخري وخت کې بالکل رسول صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم او هغه په دې اسبانی په اوخ باندې سور شي روانېدو. رسول صلی الله علیه وسلم یا معاذ اے معاذ لعلك تمر على قبري او مسجدي هذا. معاذ ته خذي او رخصتي کوله خو کې دي چې ته راشي زما په قبر یا په زما په جمعات په تیری زبانه ناخ را کوشو او د رسول الله سره جوخت غاړي ملاو کړه او سخي وجه دي کوم د رسول صلی الله علیه وسلم په طرف نه واضحه نه خو چې زه د دنیا نه کلو وایم ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لعلك تمر على قبر او مسجدي هذا. کې دي چې ته زما په دې کور په دې قبر باندې به تیریږي یا به دې را بشي خو زه په دې جمعات کې نه جمعات به زبنه او قبر به می. رسول صلی الله علیه وسلم باندې دا مرض په کوم مرض کې چې هغه وفات شوی دا د ربیع الاول په میاشت کې راغله. د دې مبارک اقوال شتهونه مشهور قول دی چې دیار له سورې رسول صلی الله علیه وسلم نه جوړ. د بیماری په اول ورځو کې رسول صلی الله علیه وسلم منزله توراتو د جمعرات ورځ او رسول صلی الله علیه وسلم ماسپخین منزله وته چې دغه د رسول صلی الله علیه وسلم اخرنه منځو په جمعات کې په جمعات کې اخرنه منځ ده. دو کسانو رسول صلی الله علیه وسلم په یو کس باندې لاسه چوله په بل چوله اوجت کړ. رسول صلی الله علیه وسلم راوست او د خپیر اخکو ده کېږي او سری تړلو او رسول صلی الله علیه وسلم خطبه وکړه په ټیم کې. په اخر کې دا وی چې خلکو کله چا په ما باندې سه دینار او درهمي ناغه دې ماته وې چې سبال او بین دینار او نه به درهم او کله چې سره مې ظلم جاته کړي او غره نه قصاص غسته غواړي نه غسته چې کې سبال وزنه او د ابوبکر صدیق فضایل بیان کړ او دی وی په موږ باندې د چا دومره احسان نشتی لکه څومره چې په موږ باندې د ابو قحافه د زوی دي. موږ سره کچا ښه کړی دي موږ سره کړی او موږ د خوب بدله کې ډیر ښه کړی سوای د ابوبکر صدیق نه چې د په موږ باندې ډیر احسان پاتې شو. کور ته رسول صلی الله علیه وسلم بیماری خزیته ده. فاطمه رضی الله عنها بدی کړه رسول صلی الله علیه وسلم سره کېناسته او رسول صلی الله علیه وسلم ډیر سخت مینو. رسول صلی الله علیه وسلم په کې خبر وکړه چې هغه سره دا په جړا شو. بیا ته رسول صلی الله علیه وسلم څخه خبر وکړه چې هغه سره په خندا شو. ډیر وخت پورې رسول صلی الله علیه وسلم په وفات شو. ډیر وخت پورې هغه نه د رسول صلی الله علیه وسلم دی بیانو ته پوښتنه کوي چې رسول ته تفسیر هغه نه او بیا وته وی چې کله مجبور کړ وای ما نه وی خو تاسو مجبور کړم. هغه دا چاول پر رسول صلی الله علیه وسلم ته دا وی چې لور په دې بیماری کې وزمرب چې ګوره کې پاتې شي زتلو وره هغه سره په جړا شو چې کله زما جړا ولیده نو ماته به بل غوت کې دا وی چې ګوره په جنت کې به ټول ناول ته ما سره ملاوي. بیا دا باقی چې کوم ورځ د رسول صلی الله علیه وسلم منزله بهر ته نه دی وته جمعې هفته اتوار او د پیر په ورځ رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی. نو څو ورځې کور کې تیرې کړې جمعرات جمعه هفته اتوار څلور ورځې. په دې څلور ورځو کې رسول صلی الله علیه وسلم باندې بیماری سم ډیره شي او ځکه حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم بهوش شو. نو د لور سره په خوا کې ناسته فاطمه رضی الله عنها ناغي ذکر د خپل بلار ته وکړو ناغي وا کرب ابتا علی وی زما په بلار باندې سخت ډیره شي. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وی چې لور ليس على ابيك كرب بعد اليوم لان بعد مستوى بلار باندې سخت نه اوس هغه پارام شي او جنت ته بلار شي او کوم عارضی جون کې چې کوم سخت هغه تیرې کړي هغه ختم شي. اخرنی ورځ هغه د پیر ورځ یوم الاثنين د سحر د منځ ټیمو چې رسول صلی الله علیه وسلم ته ځان دي سي ښکار شو چې لکه زلک خشه مو گزاره کوم. ناغه سره دومره وکړو چې پاسې د کړکۍ نه د پرده لرکړه د عشر د کور تر وځي کوم کړکۍ او جمعه
نو چې وی کتو ابوبکر صدیق ولاړو او جمع ولاړو مون شروع شو. انس بن مالک وی چې نږدې و چې زمونږ د منځونه خراب شوی. څه خوشاله شو صحابه منځ کې مونږ تیر رسول سم خشه د کسروزی او ابوبکر صدیق د احترام ته وګوره چې هغه ډایرک بس بشار هغه په صف کې ودرېد چې رسول سم روزي او مال نه بکر چې رسول سم روزي زیدي مونږ کو رسول سم ته اشاره وکړه چې نه مخکې ان اتموا صلاتکم مونږ پوره کې زنه دروزه. رسول صلی الله علیه وسلم صرف د دې لپاره دا کارو کو چې وګوري چې کم فصل ما کړلې چې هغه څنګه او کم ځوانان چې ما تیر کړی چې هغه څنګه دي که سبا له زنیما نو چې د جمعات پر دوی نه خالی او کنه ډک وي که زنیما نو دوی د الله عبادت کوي او کنه کوي که زنیما دوی بر الله د پر jihad کوي او کنه کوي ډک کتو هغه چې رسول صلی الله علیه وسلم نو وی خندل. انا شمال کوی چې کله رسول مسکیشن مخ دې چې لګي سوال سمي سومي چې دوه خپل احکار شو. سبحان الله د صحابه مزدوری له کارون نه تو کوم ورځ چې رسول صلی الله علیه وسلم جوړ شي او ټول په رسول صلی الله علیه وسلم دغه تاسو وګورئ سره بناس په دغه ورځ د دې صحابو د ګمان شو چې رسول صلی الله علیه وسلم خشه دې ځکه خو کړکی کیو کتو نو ټول لاړو خپل کارون الله. په دوحه په دې ټیم کې رسول صلی الله علیه وسلم باندې سخت ډیر شو او عائشہ رضی الله عنها چې رسول صلی الله علیه وسلم د سر یې خو دیو او سخت په ډیر زیاتې دا و موت یو لوخه یې خو دو بای کې یخ وبو پرتی رسول صلی الله په دې لوخه کې لاس وو او به بزن راخ کودو به دو لا اله الا الله ان للموت لسكرات یقینا د مرګ سخت ډیره د رسول صلی الله خبره کوي عائشہ نه وی په رسول صلی الله علیه وسلم چې د مرګ څومره سخت راغلی دومره نه پچا راشي او نه پچا راغلی. په دغه ټیم کې وی عبدالرحمن ابن ابوبکر راغی رضی الله عنهما عائشہ رضی الله عنها راغی نه دغه سره په خله کې مسواک او د رسول صلی الله علیه وسلم په مسواک ډیر خوخو. نو رسول صلی الله علیه وسلم خبرې نشوي کولای ځکه چې جبه درنه شي و او سخت به ډیر شي و. عائشہ نه و چې رسول صلی الله علیه وسلم دې مسواک ته کتو نو یې پوه شم چې رسول صلی الله مسواک ته ځل شي نه خبرونه مسواک واغستو او په خپل خله مولا جوړ کو او به رسول صلی الله ورکو هغه مسواک وو. رسول صلی الله علیه وسلم سخت زیاته ده حدیث کوي چې رسول صلی الله په مخه ته کوي چې الله ما وبخي او ما رحمك. عائشہ رضی الله رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر کوله او دا ګوته بر اسمان ته ویلو اللهم الرفيق الاعلى. رفيق الاعلى څه هغه مرګرتیا چې هغه چته مرګرتیا ده النبيين والصديقين والشهداء والصالحين چې الله ما دې خلکو سره مرګره کا نه دا کوي درې پیری دا ټکه وي اشر نو چې بدرین به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټکه وي نو به د لاس مبارک لولید لاس مبارک د رسول صلی الله علیه وسلم راولید د دې ټکی سره هغه لاس راولید چې هغه لاس ټول عمر د خلکو خدمتونه کړو او د دې ټکی سره هغه بدن نور کار پرې خو کم بدن چې دیرش کاله د الله په لار کې په نمونو تکلیفونه اوچت کړو هغه جسم کار پرې خو چې په طائف کې په کانو وشته شو او هغه جسم کار پرې خو چې په غزوه احد کې غاخونه زخمی شو هغه جسم کار پرې خو چې په غزوه احد کې رسول صلی الله علیه وسلم یو کند د دې ورولېدل د یو خپل ولېدل نه خپل سخت خوب شو هغه جسم مبارک کار پرې خو چې دومره وګت تاجد به کوی شنو چې د خپل په پرسیدلې و بچاو دي هغه زړه ودرید چې هغه د جود او د کرم نه دکو یو غنی زړه فاطمه رضی الله عنها را له بدغه ورس چې څنګه پر پلار په سره یا ابتا من ربه ما ادنا نو یالی زما پلار فل رب ته سمره نږدې شو الی جبرئیل یا ابتا الی جبرئیل ننعا ولی زما پلار دا خبر جبرئیل ورکه امرګره ولا خبر کې جستا امرګره نشتی بیو یا ابتا جنت الفردوس مأوا علی زما پلار جنت الفردوس ته رسیدلې الله سبحانه وتعالى زمو ملاقات رسول صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې وکي او الله سبحانه وتعالى د قیامت پر ورځ زمو حشر دا غسر وکي او الله دې موږ ته د شفاعت نصیب کړي.